نن به د غرور دغه اسمان را غورځوم، نن به د غرور دغه اسمان را غورځوم، او ستا په قدمونو کې به ځان را غورځوم. نن به د غرور دغه اسمان را غورځوم، او ستا په قدمونو کې به ځان را غورځوم. زه به د انا په منارو باندې ودرېږم، زه به د انا په منارو باندې ودرېږم، او بیا به ستا په سر باندې ګلان را غورځوم. السلام علیکم د رهبر ټلویزیون ډیرو قدرمندو کتونکو لیدونکو په سلامونو او په نیکو هیلو ملمانځم. دوستانو، په رهبر ټلویزیون هنرزار خپرونه کې در سره زه عبدالله ظهیر یم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله یې. دوستانو، نن مو د برې پښتونخوا لوی او ویاړلی شاعر ښاغلی اتل افغان صاحب مېلمه کړی دی. اتل افغان صاحب د ډېر څه حقدار دی، د پښتو غزل ته، پښتو شاعرۍ ته، پښتو ادب ته ډېر کار کړی دی. په 2013 کې د پښتو ادب د غزل یو کتاب چاپ شوی دی چې د سترګې د نوي کائنات په لوري، او بیا یې 2018 کې بل کتاب چې د وجود په دریڅه کې هم منظر عام ته راغی چاپ شو، د پښتنو د تود هرکلی سره یو ځای شوی دی. یقینا داسې پښتانه داسې خلک به نه وي چې د اتل صاحب د نوم سره آشنا نه وي. اتل صاحب، په رهبر ټلویزیون هنرزار خپرونه کې درته سلامونه وایو. السلام علیکم. سلام محترم عبدالله ظهیر صاحب، تاسو ته، استاذ لیدونکو ته، په رهبر ټلویزیون کې هر کلی ول ورته وایم، بیا ورته ستړي مشي وایم. خوشحاله اوسئ چې په دې ماښامي کې د دغه پروګرام را برابر کړو، موږ ته د مرکې چانس را کړو. خوشحاله اوسئ، قدرمن اوسئ. ډېره زیاته مننه اتل صاحب، له تاسو هم مننه کوو چې راغلی موږ ته وخت راکړ. چونکې وخت ماښام دی، دغه باغ دی، ښکلی باغ دی، د امروتو باغ دی، ګڼ شمېر ونې دي، بوټي دي، ښایسته ښکلاګانې دي پکې، او زموږ ملګرو د بنډار لږ ماښامي ته کړ. نو اتل افغان صاحب نه چې د اتل افغان صاحب شعرونه وي او دا یخ ماښام وي، نو هغه څه بیل کیف او بیل خوند لري. اتل صاحب، ملګرو ته څه غزلې را واوروه کنه؟ ډېره مننه ظهیر جانه. اول به یو غزل درته ارشاد کوم چې خدایا بنده چې په ښکلا لیکي نو څه به لیکي، خدایا بنده چې په ښکلا لیکي نو څه به لیکي، هغه چې ستا د ذات ثنا لیکي نو څه به لیکي، خدایا بنده چې په ښکلا لیکي نو څه به لیکي، هغه چې ستا د ذات ثنا لیکي نو څه به لیکي. او دا بدرنګي دا د ژړا موسم چې یو خوا تکړي، دا بدرنګي دا د ژړا موسم که یو خوا تکړي، فرض کړه که بیا هم څوک خندا لیکي نو څه به لیکي. او هغه د بل څراغ خلاف هر پیا هرولی که، هغه د بل څراغ خلاف هر پیا هرولی که، اوس که څوک حق کې د رڼا لیکي نو څه به لیکي. او دا بیچاره پرېږده چې شونډې او زلفان یادوي، دا بیچاره پرېږده چې شونډې او زلفان یادوي، دا که غزل په ارتقا لیکي نو څه به لیکي. وا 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 وا، دا بیا وای تل سره. دا بیچاره پرېږده چې شونډې او زلفان یادوي، دا که غزل په ارتقا لیکي نو څه به لیکي. او زه چې د وخت د نکادانو په حصار کې یم، زه چې د وخت د نکادانو په حصار کې یم، دوی چې په فن باندې زما لیکي نو څه به لیکي. او دا سړی ګرم نه دی چې تل بې وفایي یادوي، دا سړی ګرم نه دی چې تل بې وفایي، دا سړی ګرم نه دی چې تل بې وفایي یادوي، دا که سندره د وفا لیکي نو څه به لیکي. دا غزل تاسو ته ارشاد کړو. اوس اتل صاحب داسې دې نه پرېږدو، یو بل غزل راته را واوروه. یو د اتل صاحب شعرونه راته یادېږي دوستانو، چې تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، او تصویرونه په هجران کې سړی ګوري، او دا به خود وایي چې ستوري دې زما شي، چې خوبونه په اسمان کې سړی ګوري. اتل صاحب، که دغه شعرونه راوړئ یا د بل کوم انتخاب کړی؟ ما خو یو غزل بل راړولی دی ظهیر جانه. خوشحاله یم چې تا دغه سې یوه هڅه شروع کړې ده، او دغه رهبر ټي وي په نوم دی یوه تکل کړی نه، د خدای دې وکړي چې دا کامیابۍ سره مخ شي، او زموږ پښتانه وروڼه دغه پروګرامونه ستاسو وګوري. نو یو غزل دی، خپل ماضي ته چې ونه ګوري ارمان به وکړي، خپل ماضي ته چې ونه ګوري ارمان به وکړي، د مستقبل خوبونه مو وینه تاوان به وکړي، خپل ماضي ته چې ونه ګوري ارمان به وکړي، د مستقبل خوبونه مو وینه تاوان به وکړي. او د موسیقۍ په سور او تال باندې کور رسیدي، د موسیقۍ په سور او تال باندې کور رسیدي، ته به په خپله به کړه شي یا قربان به وکړي. او اتل صاحب دا شعر بیا وای. نه نه، د موسیقۍ په سور او تال باندې کور رسیدي،
تب پخپل پګړاشی یا قربان به وکړي او خلکو ته وای واپس کور ته مراولی خلکو ته وای واپس کور ته مراولی کچرته ورک شمه نو داسې ویلان به وکړي مننه زبلا سونه در تل پکړم دعا به وکړم زبلا سونه در تل پکړم دعا به وکړم تب په دشتو مهربان شه باران به وکړي او ید هارونو د کوڅو سره بلد سړیا ید خارونو د کوڅو سره بلد سړیا د صحراګانو لیوانو سره گزران به وکړي مننه که دروازه را پسې بند کړي نو خبه وکړي که دروازه را پسې بند کړي نو خبه وکړي که تنهایی دی راته پرې خو د احسان به وکړي ډیره مننه ډیره زیاته مننه که دروازه را پسې بند کړي نو خبه وکړي که تنهایی دی راته پرې خو د احسان به وکړي د رهبر ټلویزیون ډیرو قدرمندو کتونکو په هنرزار خپرونه کې را سره ډیر ګران اتل افغان صاحب میلمه و د دې نه مخکې چې درنه اجازت غواړم اتل صاحب یو پیغام ستاسو زه هم د نورو خلکو په شان په همدغه معاشره کې همدغه وطنونو کې ژوند تېروم نو زمونږ په وطنونو کې چې دغه کومه بد امنی ده دغه کوم انتشار خور دی هیله لرم له ټولو پښتنو نه له ټولو مشرانو نه چې دغه بدنظمي دغه لیونتوب دغه د پیسې په سر جګړې نور دوته د پای ټکې کی دي او دغه جګړې دې ختمې کړي او زمونږ راتلونکی نسل دې لږ هوښیار شي او دغه پردي تپل شوي جنگ نه دې نوره کرکه وکړي او دغه جنگ دې ختم کړي زمونږ د شاعرانو یوازینی هیله همدغه ده نو د ټولو پښتنو نه همدغه هیله کوو چې نور قلم را واخلی او دغه جنگ ته د پای ټکې کی دي ډیره مننه ډیره زیاته مننه دوستانو یقینا د اتل افغان صاحب ښکلي ښکلي شعرونه به تر تاسو در رسیدلی او خوند او کیف هم ترې اخیستی وي د بلې خپرونې پورې خپل ملګري عبدالله ظهیر ته او راسره تکړه ملګري او همکاران منتظر خان او قیوم کلمیار ته ورکړي اجازه د خدای په امان.